د کاناډا پورې د راسېدو د اوږده سفر پای او دلته د یو د ستونزو ډک ژوند پیل. فهیم کوهدامني قریب درې کاله وړاندې د طالبانو په لاس د کابل د سقوط نه پس اول هند او بیا ترکیې ته مهاجر شو. دی بیا د یوې خیریه ټولنې په مرسته د خپل شپږ کسیزې کورنۍ سره البانیا ته ورسېد او په اخره کې د کاناډا حکومت قبول کړ. دی وایي چې د یو شمېر ملکونو د بشري مرستو په برکت ډېر افغانان د طالبانو د سختګیره نظام نه نجات مومي. درست است، پروسه شاید مشکلات خود داشت، پروسه انتقال، اما یک تعداد که آمدن اینا مستحق بودن که خودشان خانواده هایشان نجات داده شوند. فهیم کوهدامني د ځانمرګ په نوم یو کتاب لیکلی چې هغې کې د طالبانو په لاس ځوانان ځانمرګو بریدونو ته د تشویقولو حال بیانوي. ښاغلی کوهدامني قریب دوه لسیزې افغانستان کې د خبریال او مدني فعال په توګه مبارزه کړې. هغه وایي چې د نجونو په زده کړو او د میرمنو په کار د طالبانو لخوا لګول شوی بندیز افغانستان نور هم څو کاله شاته وړی دی. دی وایي چې دی اوس په کاناډا کې د افغان نجونو دپاره د زده کړو د امکاناتو په جوړولو کې کار کوي. فرصت های خوب است اینجا، خصوصا اطفال ما تانستن دوباره شامل مکتب شود، به خصوص دخترها که در داخل افغانستان نمیتانستن درس بخوانند، حال درس شروع کردن در اینجا. من فکر میکنم که کانادا از جمله کشورهایی است که هیچگاه آدم احساس بیگانگی نمیکند. شفیق پویا قریب اتلس کلا د افغانستان په شمال ختیځ کې د خبریال په توګه فعالیت درلود. هغه اوس په کاناډا کې د خپلې کورنۍ سره ژوند کوي، خو دی وایي چې دلته کې یو خوا یو شمېر سهولتونه موجود دي، خو بیا هم نوي راغلي افغانان د یو شمېر ستونزو سره هم لاس او ګرېوان دي. اینجا فرهنگش با افغانستان زمین تا آسمان فرق میکنه، دیدگاه مردم اینجا با افغانستان زمین تا آسمان فرق میکنه، همین شکل در ابعاد مختلف زندگی، زبان، یادگیری زبان، کار، خانه، رفتن به یک زندگی جدید، از نو شروع کردن یک زندگی، این بسیار زیاد برای ما چالش برانگیز بوده. په داسې حال کې چې د کاناډا دولت 40,000 افغان مهاجرینو ته د پناه ورکولو پروسه بشپړه کړې ده، اوس هم زرهاو نور افغانان کاناډا ته د راتګ په هیله د افغانستان په ګاونډیو او نورو نږدې ملکونو کې د انتظار شپې ورځې تېروي.